من پختانه خځه سره منډاو په هو خځه سره دی خدای مونږ نه خلینه خاندان وباسي چې و دې خاندل نصیب له یو ګناي کبیره دی وکړه خیر دې بار خځه سره خاندای هیڅ خبره نشته باریا زنانه او سره موبایل باندې بات چیت کول بکار دی هیڅ خبره نشته او خپل خځه مونږ په نرمه خبره نه کو یار قسم دے کمال ترخه خبره خوند را کی تاسو برا پوری خواندی قسم دے ز امتی ان شاء الله دے جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ولی ترخه خبره ورته کوم اغه مور پرې خدا پلار پرې خدو رونه پرې خدل زما دوبی د مال جامین زی زما لنګری د ما تروټی پخای لنګری خدای را کړی دوبی خدای را کړی زما سنبالی د بچو می سنبالی ز سر ترخه خبره کوم کار مسده یار وې دا بل ډیر بے غیرت سره سرګنې سره دومره مینا دا یار وې دا اے د خدین بندا د پیغمبر سر ابو بکر صدیق رضی الله عنه دے سوګ دے سوګ دے ابو بکر صدیق رضی الله عنه سورتو یار جمیت اولان دشا سورتو جمیت اولان دشا ام رومان خپل نامه زینب دا د عائشه رضی الله عنها مور نامه سدا زینب او یارونو د حضرت خدیجی د مور نامه صدا بعض علما دا لیکل لکه سیرت ابن هشام د خدیجی د مور نامه د فاطمه سنامه ایدا فاطمه د لور نامه ایم سشوا فاطمه رضی الله تعالی عنها نو د حضرت زینب دا د عائشه رضی الله عنها مور د ام رومان باندې مشهور ده دا ډیر زیاته لوی بیبی دا چې کله وفات شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام پخپلا شپغم کال د هجرت باندې په جنت البقیع شریفه کې پخپلا دفن کړل لاندې ورته ادرې دلو او دا لاندې قبر تخکته کړه خوخه په منظر د سوي د مور پختنی معاشره موږ ته نبی علیہ السلام ارسه خودلې دي خسرګانې سره دشمنه نه مکوي خسر خدا بلارم حق لري خواخه د مورم حق لري مونږ او تاسو پښتانه په دې بار کې کمزور یو دا عادت به ختمو ان شاء الله ها خزي سره غب لګوي خزي سره مینا کوي قسم دې نبی عليه السلام فرمایي جنت کې به زما اغه خزا او اغه خاون دوړ غوانډېني پشان د فاطمه او پشان د عائشه چې څوک خزا او خاون په خپل منځ کې د محبت والا زندگی اختیاري نو بی بی عائشه رضی الله عنها فرمای سودا بنت زمعه دا یو زلی مونږ ته ولاړه وا ما ته و عائشه استا قدم تیزو توڑان دے لاړه وزړه ډیر خوشاله ما سمو د باد می سرداری کونن کور تر اگې ما ته و عائشه نن به ماو تا منډو خو کور کی دواړه وې ډیر خلا بی بی عائشه وی ما په دروازه لاس کی خودلو سرداری کونینم لاس مبارک کی خودلو ما تو شابا منگ دوارو یوزے منڈکڑا سرداری کونین زمانہ اڑان دے لارو سودا رضی اللہ تعالی عنہ مبارکا دیوال تو لاروا ما تو اے عائشی تلکا بی تلکا بدلپ بدل ختم شلا ابل اور سرداری کونینو رستو تو اڑان دے وی نن سرداری کونین اڑان دی شو تو رستو پاتی شو مانا بدلپ بدل ختم شلا وی ما ورد دا سی اولی دل دا سی زر پیسا لخو مکوا وی نبی علیہ السلام را تمخرا وارو خمیرے عجیبا گوندی کار دے پرونچ ستا پا حق کی ونو زر دے امان اللہ ننج زما پا حق کی لالا زر نمانی نبی علیہ السلام تبسمو کنو دین را مانا دا شوا چی بی بی سرا شریعت دا منع نگئی تے بی بی سرا خقپ لگو لیش خود شریعت تی متوحر چوکات لاندے شریعت اگر چوکاٹ پا خیل ساتو حدود با نکراس کو خواہ پولی با نکراس کو بعضی وقت کی زمانگا بی بیانی بی پولی کراس کئی چا خاون ور سرو خاندی نبی دا غم سے با دا ستر گی دیزے تا او رسی گی او یار زمان خاون اسم دا سی نو نا خزل دا پکار دی چا خاون ور تا خاندی نو خزل دا اللہ حمد و سناویل پکار دی چا خدای شکر دے چا زمان خاون ما سر خاندی نو عزیزانو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا دا غی خبر در تکوم ای بی عائشہ دی زہد او دا تق زکا گوری یاد ساتھ ما دا غی سیرت بیان کرے دے جو تاسبہ چی مولی سب چی یو زلی بیان کرے نو بیس ضرورت ہو دا ضرورت در تا نبیانم دا زمان خپل معاملہ دا ہو یو ضرورت دا دے چی زمان پختنا معاشرہ کی دروافیز یو عدد ته پاغي باندې مونږه در رد پاره دا خبر چورونو
منگ با انشاء اللہ دو قرآن و سنت تابیداری کو خا دسے تابیداری بکو دو قرآن و سنت انشاء اللہ خا دا خود کامیابی لار دا دا دک فلاح لار دا نور انو یو خبر زما اور اتا سے چھ بازی خلق دا دا نیٹ دور دے دا دا نیٹ دور دے ایو درخواست در تکم موبیل باندی تاسو گورے اس وقت کے یو مسئلہ ڈیرا تیز روانہ دا اسوانانو تاسو لویم چھ تعلیم منوی یعنی دا دنیاوی تعلیم گورے دا سا دیر برابر نوی کلا کلا عقیدہ ستانی سے جوڑا والے ڈاکٹر بدر نہ جوڑ کی شک دیکھی نشتا خکلے ڈاکٹر بجوڑ سے دیکھی شک نشتا خکلے انجینئر بجوڑ سے دیکھی شک نشتا تانا بخکلے پروفیسر جوڑ سے تانا بخکلے سائنسدان جوڑ سے وہ چی عقیدہ جوڑے نا قرآن و سنت جوڑے صحیح جوڑے نو نن وقت در وافظ ہوئی پدے میڈیا بانی وہ دور دے او اگوی مولای حسین مولای علی پا دینم بانی لوی پروگرامون روان دی اے نوجوانانو چی تعلیم منوی گورے دا قادیانینو پرچار بیر روان دے دا روافظو بیر روان دے ورسر خوارج بیل لگے دی اگوی بیل پروگرام روان کرے نو دا ماو رے زبار بار تاسل دا خبر کم رنو چی تاسم علم کم دے زمان علماء شتکن الحمدللہ زمان دا علماء بینون او رے او دا ارغا علم خبرم مورا چھ دا کم علم تا تا پورے یقین نوی چھ دا پاقی دا برابر دے که گڑ وڑ دے زمان دا علماء دیوبند سرے چھ تعلق ہوئی الگا تاسی بوچھ دا علماء دیوبند تا بار بار کیسا که بار دنیا کے خوبا سوک دیوبند نے پیجنی دیوبند دا زمان علماء دی دا ہندستان نا دیو سلسلہ را روانا دا د فقہ حنفی د پار الحمدللہ بہترین ترجمانان دی منگلے الحمدللہ د اری مسئلے وضاحت ډیر اسانی سره کړي نظم علماء تقاریر شتا نو د دې ارچا خبرې موري ګوري میډیا باندې دا درېخ طبقه دې تیز روان دي یو روافظ چې شیعگان ورته موږ و تاسو بل خوارج خوارج هغه خلق دے چاغوی د مذہبونو اس پروانه ساتي اچھا هر څوک به ځان دی بیا خپل انتخاب خپل کوي چې څوک د سلور مذہبونو نه بهر روان دي یا به خوارجی یا به روافیزی د دې دوه نه بهر نه وي صحیح شو نو د دې خبره موري ولی موري د دې خبره زکه موري چې تاسو علم نشتا نو اغوی ابل ورز سیدنا امیر المؤمنین امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بارکی دیر زیاد تشدد نکار اغستے امنگے بالکل غندو غلط کاری کرے دویم دی طرف تا نور خلق دی دا اغوی ماوری الحمدللہ زمان علماء دا اہل سنت والجماعت دا علماء دیو بن سرائی چی تعلق دے زمان لولی علماء نوجوانانو کی مشتا او پا مشرانو کی مشتا مشرانو کی زمانگا زی بار بار نامہ اخلم اولی اخلم استاذ میں دے حضرت مولانا شیخ العرب والعجم محمد حسن جان المدنی شہید ملت اسلامیہ نور اللہ مرقدہ دا ہوئی بیانات او رئی دا شیخ العرب والعجم مولانا محمد ادریس صاحب حفظہ اللہ دا شیخ العرب والعجم مفتی عبداللہ شاہ صاحب دا مناظر اہل سنت مولانا مفتی محمد ندیم صاحب زمنگ خطیب بے بدل مولانا قاری اکرام الحق سے دا زمنگ علماء دی بیانات او رئی ار وقت او رئی انشاءاللہ کلی بیانات دی کلی تقاریر دی او دا ارچا ما او رئی ما تابل او کسران ما دی مولی سے دا تا سے دا شل لکا تھا بخاری کی خدا روایت ابو داود کی خدا روایت دی چھے نبی علیہ السلام دا اتر رکات مند شپی کرے دا دا رکاتون ذکر خونہ دے راغلے پکی شد رکاتا دا دا رکات ذکر خونہ دے راغلے تا سے پکی سنگ دارا دن نکوئی مال دا کم مدرسہ پاس کرے دا مدرسہ دے راتا ہو خایا ویلی را جی دا غای دا نا مدرسہ نا مال گورا دیکھ منگا دے ما شمانو با توتی ساتلو ناغی تا بیل توتی چوری خوری نا توتی بس ولی چوری خوری الگ ول توتی خبر کی پدی خبر دے تندر ولگی بلا بادام دی پیو خان اگے لوی چوری خوری دس کمال خونه دے مالتا تے دایو خبر ہے دکڑی ابو داؤد مصنف سوک دے وہی بخاری دا ابو داؤد مصنف سوک دے بخاری و رکھا دا ابو داؤد مصنف مال ما ول ور گدلا پتہ ولگی مال ابو داؤد سشے دے وہ یرا ابو داؤد کی دینو مال ابو داؤد کتاب دے سشے دے مال دے مصنف سوک دے
ما خو سنن ورته خل دي کتاب مصنف سوګ دي هغه بخاري نو ګوري خبره ساتي یو کس ما سره ژوند را روانو سفر کې را سره چا کې نه ولو نو دي دغه چې راوړو سي پاسانو ته نو ما سره خبره شروع کړې او بخاري لیکري بخاري نو سیبا خدای ته وګورئ د بخاري شان ډېر لوی شان دی دا خو داسې نه ده وروره چې زه دې د ډاکټر سره کمپوډر یم او ډاکټر را ته وایي چې دا دوایي دي بیمار ته راواله کاغذ پرچه را سره ده پرچه کې ډاکټر صاحب ما ته لیکلي چې دا دوایي ورته په کار ده او زه هم سبا بیمار راغی بل هغې هم ږیره سره وه ما ویلې پرون چې بیمار راغلی و ملا شاګل ماما د هغه ږیره هم سره وه نن عبدالمتین راغی د ده ږیره هم سره ده بچه کومه بیماري پرون د هغه وه هغه لی کومه دوایي راغستې وه کمپیوټر ما له ما هغه راواخسته چې کور ته لاړم چې مې وخوړل معامله مې ګډه وډه شوه ډاکټر ډاکټر وي کمپوډر کمپوډر وي موږ دې مولایانو ته ویو چې خدای ته وګورئ دې عوامو ته دا تاسې چې سوای دا خبر نه دي ورنه تاسې به ګمراهان کوي بے لارے بے کئی نو دایات ساتے خپل علماء مہے روئی خپل علماء مہے روئی انشاء اللہ العزیز.